ناموس تل اے ګران وطن ستا د نن او د ناموس تل خوب مو قربان کړی خپل پلن مو قربان کړی دی او دا د اور بل رنګ مې قدرتي څه داسې سپین نه و دا د اور بل رنګ مې قدرتي څه داسې سپین نه و او څو ځلې ملګرو به دې رنګ مو قربان کړی دی منصف اورودي ته خواست کوم چې راشي خپل کلام ورسره شریک کړي او اکمل صاحب له ده پسې تیار اوسي او هغه ډېر ښه امید ده او ټول مقام دی مېلمانه ډېر دي او دا شعر دی پیر عثمان صدیق صاحب ښه سړي ته ښه سړی یم پښتون یم ښه سړي ته ښه سړی یم پښتون یم خو ما کار ته له فطرته زر چاودون یم او هسې ما په بدو مه شمېره بد نه یم هسې ما په بدو مه شمېره بد نه یم زه وګړی ښامار زړونو د تړون یم او پروت په لاره مشغولتیا د لارویانو ډاکټر صاحب پروت په لاره مشغولتیا د لارویانو منصف جانه کاڼی نه یم زرګون یم بیا څو شعرونه نور دي چې که هر څو راته په لاره کې ماښام دی دا د موږ ټولو د ځوانانو ته ډلې که هر څو راته په لاره کې ماښام دی خو ستا سم ته رسېدو په لاره مې ګام دی او د خدمت په اسپه تا نه وړاندې وړاندې د خدمت په اسپه تا نه وړاندې وړاندې په ما شوی ترون خوب کې د الهام دی یو غزل دی انقلابي غزل دی موږ ټوله شاعري داسې حالات متاثر کړي وو چې هغه رومانیت زموږ له شاعري کې بلکل هغه تاثر ختم شوی او وخت که غلام وي خو بس ذهن ته آزاد پکار دی وخت که غلام وي خو بس ذهن ته آزاد پکار دی زړه کې ماده د ژوندي قوم کلک اعتماد پکار دی او شعر دی چې څو به فرقو کې د یو بل تر ګریوانو انخطي څو به فرقو کې د یو بل تر ګریوانو انخطي ټول انسانیت د یو مسلک ته اتحاد پکار دی څو به فرقو کې د یو بل تر ګریوانو انخطي ټول انسانیت د یو مسلک ته اتحاد پکار دی او نور مې د زغم امتحان ما اخله سیلاب بشمه نور مې د زغم امتحان ما اخله سیلاب بشمه ما ته زما په وینو سور خپل اقتصاد پکار دی نور مې د زغم امتحان ما اخله سیلاب بشمه ما ته زما په وینو سور خپل اقتصاد پکار دی او ځان او کزان تر پایه رسوي نن په معیار د نړۍ کزان تر پایه رسوي نن په معیار د نړۍ نو هر پښتون لا څه نه څه کې اجتهاد پکار دی او ژوندون یوازې په تسبو نشي زاهده واوره ژوندون یوازې په تسبو نشي زاهده واوره منبر جومات سره سره ګودر آباد پکار دی او کله نه کله خاموشي د کوپر خط ته رسي کله نه کله خاموشي د کوپر خط ته رسي ظالم جابر سره په هر ځای کې تضاد پکار دی خو د آخري مقطع د راز بابا روح ته ډلې منصفه چا چې په ټول عمر موږ ته لار ښودلي منصفه چا چې په ټول عمر موږ ته لار ښودلي پښتونولي ده موږ په جب ور وخات